بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند لارې د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم له مرګ وروسته دویمه نړۍ درنو اوریدونکو په تیرې خپرونه کې تاسو واورېدل هغه کسان چې د اذان نه وروسته د اذان دعا لولي هغه کسان چې ډیر نفلي لمنځونه کوي هغه کسان چې د نورو مسلمانانو وړتیا پوره کوي هغه کسان چې د الله لپاره یو بل سره محبت او ورورولي کوي دا کسان د قیامت په ورځ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د شفاعت وړ خلک دي اما کوم کسان چې خیراوي کوي یا په یو بل باندې لعنت وایي دا هغه کسان دي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د شفاعت نه به محروم وي د مسلم حدیث دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای لعنت ویونکی د قیامت په ورځ گواهان او سپارخ کوونکی نشی کیدی نو دوی بل چا لپاره سپارخ کولی شي او نه به د دوی لپاره سپارخ کیدلی شي حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمای چمال نبی کریم صلی الله علیه و سلم نه پښتنه او کړی د الله پیغمبره د قیامت په ورځ به ستا په شفاعت څوک ډیر بختوري نبی کریم صلی الله علیه و سلم او فرمایل ابو هريره زما دا فکر و چې د دې په اړه به لومړی هم دا ته پښتنه کوي ځکه چې ستا له احادیثو سره ډیر حرص دی د قیامت په ورځ به زما په شفاعت هغه څوک ډیر بختوریږي چې له زړه نه یې د لا اله الا الله کلمه ویلي وي نبی کریم صلی الله علیه وسلم په بل ځای کې فرمای چا چې په اخلاص سره لا اله الا الله ویلي جنت ته به ننوځي په صحابه و کرامو کې چا ترې نه پوښتنه وکړئ د الله پیغمبره په اخلاص سره د ویلو څه معنا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې د کلمې ویلی الحرام بند کړي یعنی هغه کسان چې د زړه نه د لا اله الا الله کلمه اووایي او د الله د حکمونو او د اوامرو مطابق عمل وکړي او د نواهیو نه ځان وساتي هسې خو منافقین هم په خولې باندې کلمه وایي نو دوی به هم جنت ته ننوځي کلنه او د قیامت په ورځ به هر څوک په خپل معبود پسې روان وي په دنیا کې چې د چا عبادت کړی وي نو د حشر په ورځ به هماغو پسې روان د ورځې په پای کې د حشر په ورځ به خلک یا جنت او یا دوزخ ته ځي چې همدا یې وروستی استوګنځای دی او تر مرګ وروسته له دې پرته بل کور نشته د دې ورځې په وروستیو کې به هرې ډلې ته په خپل معبود پسې د تللو امر وشي او په دنیا کې چې د کومو معبودانو عبادت شوی د هغوی ډولونه به راښکاره شي نو عبادت کوونکي به یې ورپسې روان شي هر چا چې د لمر سپوږمۍ بوتانو او د فرعون بندګي کړي نو د هغوی انزور به ورته جوړ شي او په دنیا کې چې څنګه بندگی کړي هماغسې به پسې روان وي
ان تر دې چې معبودان به له عبادت کوونکو سره په اور کې پریوزي، لکه چې الله رب العزت د فرعون په اړه په خپل کلام کې په سورة هود کې 93 آیت کې فرمایي: یقدم قومه یوم القیامت فأوردهم النار وبئس الورد المورود. د قیامت په ورځ به له خپل قوم نه مخکې وي، نو اور ته به یې ننه باسي او ډیر بد د ورتلو ځای دی. فرعون به مخکې وي، او چا چې په دنیا کې د فرعون عبادت کړی، د فرعون تابعداري یې کړې، دا ټول به فرعون پسې روان وي. نو فرعون خو اور ته ورځي، دوی به هم اور ته ننه باسي. هغه چې جهنم ته غورځېږي، دا چا چې په دنیا کې د فرعون عبادت کړی، دوی به هم ورپسې په جهنم کې پریوسي. تر دې وروسته به مؤمنان او ځنې اهل کتاب پاتې شي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغوی په اړه داسې فرمایلی: د قیامت په ورځ به اعلان وشي چې هر ډله دې په خپل معبود پسې لاړه شي. په دنیا کې چې د چا عبادت کړی وي، هغه پسې دې روانه شي. نو ټول بت پرستان او قبر پرستان به په اور کې پریوسي، او یوازې مؤمنان چې د الله بندگی کړی وي او ځنې وروستي اهل کتاب به پاتې شي. نو یهود به راوبلل شي او ورته به ویل شي: تاسې د چا بندگی کوله؟ هغوی به ورته وایي: موږ د عزیر بندگی کوله. د عزیر ابن الله العیاذ بالله، د هغه عزیر چې د الله زوی. الله رب العزت به ورته ووایي: تاسو دروغ وایئ، الله رب العزت ښځه او بچی نه لري، تاسو اوس څه غواړئ؟ هغوی به وایي: ای زموږ ربه، ډیر تږي یاست، ته په موږ باندې اوبه وڅښه. نو اشاره به ورته وشي چې دې لوري ته نه ځئ. نو اور ته به راټول شي، او اور به د سراب په څیر څپې وهي، او ټول به په اور کې وغورځېږي. بیا به نصارا راوغوښتل شي، د هغوی نه به پوښتنه وشي: تاسې په دنیا کې د چا بندګي کوله؟ هغوی به ورته وایي: موږ د مسیح ابن الله العیاذ بالله، د مسیح چې د الله زوی. دوی ته به وویل شي: دروغ مو وویل، الله رب العزت ښځه او بچی نه لري، تاسو څنګه دا خبره کوئ چې مسیح العیاذ بالله د الله زوی ده؟ نو دوی ته به وویل شي: څه غواړئ؟ دوی به وایي: زموږ ربه، تږي یو، اوبه راکړه. اشاره به وشي چې ولې نه ورځئ. نو دوزخ ته به بوتللی شي چې د سراب په څیر به څپې وهي، او په اور کې به وغورځولی شي. نو قدرمنو اورېدونکو، د قیامت په ورځ یوازې هغه څوک بچ دی چې یوازې د الله بندگی کوي، او نور معبودان به خپل ملګري له ځان سره اور ته بوزي. چا چې په دنیا کې د الله رب العزت عبادت کړی وي، الله سره په عبادت کې څوک نه وي شریک کړي، دا بچ دي، دا به الله جنت ته لیږي. اما چا چې په دنیا کې د الله عبادت کاوه، خو د دې تر څنګ یې د پیرانو عبادت هم کاوه، هغوی ته هم سجدې کولې، د دې تر څنګ یې قبرونو ته هم سجدې کولې، د قبرونو نه هم توافونه کول، الله رب العزت به دوی خپلو معبودانو سره جهنم ته واستوي. نو موږ زموږ رب خبر کړی یو چې مؤمنان به په خوشحالي، عزت، نیکبختیا، ډاډ او ګټې سره جنت ته ورځي، خو کافران به په شرم، زلالت او ملامتیا دوزخ ته ورځي، چې الله رب العزت په خپل کلام کې د دې مسئلې پوره پوره وضاحت او تفسیر کړی دی. هغه کسان چې قرآن کریم لولي او د قرآن کریم په ترجمه او په تفسیر پوهیږي، هغوی د کافرانو د ورتلو ګڼ صورتونه ویني چې کافران به په کومو صورتونو جهنم ته ورځي. چې ځنې دا دي: لومړنی صورت، د پیاده لو ډلګیو په څیر چې له هرې خوا به ورته غږ کیږي،
الله رب العزت په خپل کلام کې په سوره الزمر کې یو او یایم آیت کې فرمایي وسیق الذین کفروا الی جهنم الزمر، او کافران به دوزخ ته ډلې ډلې بوتلل شي. همدارنګه په سوره تور کې دیرلسم آیت کې فرمایي یوم یدعون الی نار جهنم دعا، هغه ورځ چې کافران به په دیکو دیکو یعنی په ټیل ټیل دوزخ ته ورستلی شي. همدارنګه الله رب العزت په خپل کلام کې په بل ځای کې فرمایي وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْضَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ فَهُمْ يُوزَعُونَ، هغه ورځ چې د الله دښمنان به اور ته راوستل شي او په ډلو به وویشل شي. دوی به په ګڼه ګوڼه کې راوستل شي چې یو بل به د سارو په څیر دیکه کوي ټیل وهي به. دویم صورت په مخونو روان به اور ته ورځي. الله رب العزت په خپل کلام کې په سوره فرقان کې څلور دیرشم آیت کې فرمایي الذين يحشرون على وجوههم الى جهنم اولئك شر مكان واضل سبيلا، هغه کسان چې په مخونو به دوزخ ته راوستل شي د دوی ځای ډیر بد او لارې ډیره ورکه کړې ده. واضل سبيلا، ډیر زیات ګمراهان دي. د بخاری او د مسلم حدیث دی، یو کس نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته راغی او پوښتنه یې وکړه ای د الله رسوله، د قیامت په ورځ به په مخونو کافران څنګه دوزخ ته ځي؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل آیا کم ذات چې په دنیا کې په پخو روان کړي په قیامت کې په مخ نشي روانولی، سربیره پر دې چې په دردونکي او شرمونکي شکل به په مخونو روان وي، ړانده ګونګیان او کاڼه به هم وي. الله رب العزت په خپل کلام کې په سوره اسراء کې و نویم آیت کې فرمایي ونحشرهم یوم القیامت علی وجوههم عمیا وبکما وصما مأواهم جهنم کلما خبت زدناهم سعیرا، د قیامت په ورځ به په مخونو ړانده ګونګیان او کاڼه راټول کړو چې د اوسېدو ځای به دوزخ وي. هر کله چې اور کم شي موږ به نورې هم لمبې ډیرې کړو، چې اورې کمیږي الله رب العزت به لمبې ډیروي تر څو دوی هلته عذاب وویني. الله رب العزت دې موږ ته په دنیا کې د نیکو اعمالو توفیق را نصیب کړي، د هغو اعمالو توفیق چې هغه سخته ورځ الله رب العزت په موږ باندې آسانه کړي، او د جهنم نه مو الله رب العزت وساتي، او الله رب العزت موږ جنت ته ولیږي. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو نور به م واورو. قدرمنو اورېدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. دریم سورت له خپلو باطلو معبودانو او ملګرو سره، لکه چې الله تعالی په خپل کلام کې په سورة الصافات کې 22 او 23 آیتونو کې فرمایي احشروا الذين ظلموا وازواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم الى صراط الجحيم، راټول کړئ ظالمان او د دوی ملګري او هغه چې دوی له الله پرته بندګي کوله او د دوزخ په لارې روان کړئ. لازواج هم څخه مخه ملګری او دوستان دي، ځکه چې د قیامت په ورځ هر سړی له خپل دوست سره پاڅیږي. نو چې څوک له کوم شي سره مینه لري له هماغې سره به حشر هم وي. المرء مع من احبه، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي که ستا په دنیا کې د نیکانو او د هغو کسانو سره محبت و چې هغوی سره د الله ویره و د الله نه ویرېدل، نو د حشر په ورځ به د الله رب العزت د دوی تر څنګ او دوی سره یو ځای حشر کړي. او که په دنیا کې د مینه او محبت و دوستی
لبیدینو فاسقو او منافقینو او بی حیاو او بی حیاو سره و. الله رب العزت به د قیامت په ورځ د همدوی په صف کې حشر کوي. الله رب العزت دې موږ ته وس او توفیق راکړي چې خپله دوستي د هغو کسانو سره قایمه کړو چې هغوی اهل الله دي، چې هغوی د الله نه ویریږي، د الله دوستان دي، او د الله رب العزت د حکمونو او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنتو پابند دي. او په دې هم پوه شئ که په دنیا کې هم دوستي له مبتدعینو او بدعتیانو سره وه، الله رب العزت مو د حشر په ورځ د دوی په صف کې حشر کوي، لکه څنګه چې دوی د حوض کوثر نه شړل کیږي اوبه نه ورکول کیږي، تاسو به هم له دوی سره یو ځای شړل کیږئ. او که دوستي مو له موحدینو سره وه، له هغو کسانو سره چې هغوی په خپل ژوند کې قرآن او سنت ته خدمت کوه، ان شاء الله چې په دنیا کې به هم کامیابی او په آخرت کې به مو الله رب العزت د همدغو موحدینو تر څنګ او په صف کې حشر کړي. او هغه کسان چې د هغوی دوستي له کفارو سره، د اسلام او د انسانیت له دښمنانو سره ده، له هغو کسانو سره چې لاسونه د مسلمانانو په وینو سره دي، الله به د همدوی په صف کې حشر کوي. څلورم سورت، د دې حشر پر مهال به کمزوري، رټل شوي، ذلیل او بې عزته وي. الله تعالی په خپل کلام کې په سورت آل عمران کې 12 آیت کې فرمایي: قل للذین کفروا ستغلبون وتحشرون الى جهنم وبئس المهاد. د کافرانو ته ووایه چې کمزوري به شئ او دوزخ ته به راوستل شئ او ډیر بد تیار شوی ځای دی. وبئس المهاد، ډیر بد تیار شوی ځای او ډیر بد د ورتللو ځای دی. پنځم سورت، د دوی غوږونه به د دوزخ چیغې او شپېلۍ ونیسي، او زړونه به یې له ویرې ډک شي، لکه چې الله رب العزت په خپل کلام کې په سورت فرقان کې 12 آیت کې فرمایي: اذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيزا وزفيرا. کله چې دوزخ له لرې نه وویني، نو غړمبهار او شپېلۍ به یې واوري. او دوی چې د دوزخ غړمبهار او شپېلۍ اوري، د دوی زړونه به له ویرې نه ډک شي، په دې پوهیږي چې دا زموږ ځای دی. شپږم سورت، دوزخ ته د ورتللو او د سختیو د لیدلو پر مهال به بیرته دنیا ته د تللو آرزو مند شي، کله چې دوی په دې پوه شي چې موږ خو جهنم ته ځو، او هغه سختیانې هلته وویني، نو هیله به وکړي چې کاشکې موږ بیرته دنیا ته لاړ شو. الله تعالی په سورت انعام کې 20 آیت کې فرمایي: ولو ترى اذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. کته د دوی حال وویني چې اور ته ودرول شي، نو اوبه وای های افسوس چې بیرته ستانه شوي وای، نو د خپل رب آیتونه به مو دروغ نه وای ګڼلي او مؤمنان شوي به وای. دلته خود الله رب العزت له حکمونو نه سرغړونه کوي، د الله د اوامرو نه سرغړونه کوي، قرآن او سنت ته نسبت د دروغو کوي. خو هلته چې الله رب العزت جهنم طرف ته روان کړي، بیا به دا هیله کوي چې ای کاش موږ دنیا ته تللي وای، چې هلته مو د الله عبادت کړی وای، او د الله رب العزت آیتونه مو دروغ نه وای ګڼلي. خو په دې سره له اوره نشي تښتېدلی. الله رب العزت په سورت کهف کې 53 آیت کې فرمایي: ورأى المجرمون النار فظنوا انهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. او مجرمان به اور وویني، نو یقین به وشي چې پکې غورځېدونکي دي، او له اور څخه به د بیرته ګرځېدو ځای ونه مومي، خلاصون نه لري، بس همدا جهنم ځای دی. نن په دنیا کې ډیری کسان دي چې د قرآن نه غافل دي،
د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مبارکو ارشاداتو او ویناونه غافل دي. بس خپل ژوند په بی حیایی، فحشا او منکراتو کې تیروي. حتی که ته دوی ته د قرآن کریم آیتونه اوروې چې الله په خپل کلام کې داسې ویلي، مه کوه. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپلو ویناوو کې داسې ویلي، مه کوه. نو دوی د الله کلام ته غوږ نه نیسي، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویناوو ته غوږ نه نیسي، او ډیری خو نسبت د دروغو هم کوي. خو هلته چې الله رب العزت کله جهنم طرف ته روان کړي، نو بیا به دا امیدونه او افسوسونه کوي چې ای کاش موږ بیرته دنیا ته تللي وای، او هلته مو د الله رب العزت عبادت کړی وای، او د الله رب العزت آیتونه، احکام او اوامر موږ دروغ نه وای ګڼلي. خو تلی نه شي. الله رب العزت فرمای: ورأى المجرمون النار فظنوا انهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. مجرمان به اور وویني، نو یقین به وشي چې پکې غورځېدونکي دي، او له اور څخه به د بیرته ګرځېدو ځای ونه مومي چې د دې اور نه نجات پیدا کړي. نو قدر منو اورېدونکو، خویندو او ورونو، دنیا د عمل ځای دی. راځئ په دا خپل لنډ او محدود ژوند کې چې الله در کړی دی، د الله د حکمونو پابند شي، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنتو پابند شي، د الله او د الله د رسول د ویناو مطابق خپل ژوند تیر کړي، عمل وکړي، هغه ابدي ژوند هم ښایسته کړي. داسې نه چې هلته به بیا افسوسونه د بیرته تګ د دنیا کوي، او راتلی به هم نشي. اووم سورت. په پای کې به مجرمان په پوره ذلت اور ته دیکه کیږي او تیل وهل کیږي. الله رب العزت په خپل کلام کې په سوره نحل کې 29 آیت کې فرمایي: فادخلوا ابواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين. پس ننوځئ د دوزخ په دروازو چې پکې به همیشه یاست، او خامخا چې د متکبرینو لپاره د اوسېدو ډیر بد ځای دی. هغه کسان چې په دنیا کې متکبرین دي، ځان په نورو خلکو لوړ ګڼي، او خپل عزت په خپل دنیا کې په خپل موقف او په خپل قدرت کې ویني، نور خلک دوی ته انسانان نه ښکاري. الله رب العزت دوی په حق کې څه فرمایي؟ فادخلوا ابواب جهنم خالدین فیها فلبئس مثوى المتكبرین. پس ننوځئ د دوزخ په دروازو چې پکې به همیشه یاست، او خامخا چې د متکبرینو لپاره د اوسېدو ډیر بد ځای دی. هغو کسانو چې په دنیا کې په نورو باندې ځان اوچت ګڼلی، لوی ګڼلی، د هغوی لپاره ډیر بد ځای دی. نو زمونږ رب د قیامت د ورځې صورتونه زمونږ د ویرونې او ځان ساتنې په مخه بیان کړي دي، چې پوه شو او هغو اعمالو ته مخه کړو چې الله رب العزت مو د دې حالتونو نه وساتي. په همدې هیله قدر منو اوریدونکو، پاتې شو د صراط پل، دا به اورو خو په بلې خپرونه کې. نو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخون کې الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي.